د نوښتونو د خپرونې مینوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. ډېره بخښنه غواړم، زه باید دې زنګ ته ځواب ورکړم ځکه چې ډېر مهمه دی. هلو هلو خالدې، زما غږ اورې؟ هلو، ستا غږ ما ته راځي، خو زه داسې فکر کوم چې ته زما غږ نه اورې. هلو، تر دې وروسته موبایل کې د غږ راتلو او نه راتلو هېڅ اندېښنه مه کوئ، ځکه چې اوس داسې لاسي ځیرک بندونه جوړ شوي دي چې د موبایل کار هم ورکوي. کله چې دغه ځیرک بند یا سیګنال چې د ګړۍ یا ساعت بند ته ورته دی ستاسو په لاس وي، نو د شهادت د ګوتو په مرسته کولی شئ د مقابل لوري غږ خو په شفافه توګه واورئ. دا کومه معجزه نه ده، بلکې د ټکنالوژۍ برکت دی. Yeah, it's real good volume. I can hear everything. You didn't hear that in the beginning? It's amazing. It's amazing. How? I hear it. The sound's coming through. Yeah, I like it. It's so funny. Whoa. Hallo? Oh. Du hörst einfach die Musik. Ja. Oh wow, that's really cool. That's crazy. کله چې دغه بند ستاسو په لاس وي او تاسو موبایل ته زنګ راشي، نو تاسو کولی شئ چې د خپل د شهادت ګوته پر غوږ کېږدئ. هم ستاسو غږ ورځي او هم د مقابل لوري غږ په ډېر ښه ډول اورېدی شئ. که ښار او بازار کې یاست، که شاوخوا مزاحم غږونه هم وي، تاسو د مقابل لوري غږ په ښه ډول اورېدی شئ. بله مهمه خبره پکې دا ده چې موږ او تاسو کولی شو چې دغه بند کې هر ډول ساعت ونښلوو چې هم د ګړۍ کار ورکوي او هم د غږ اورېدو. نو له دې سره په موبایل کې د خبرو کولو چاره ډېره اسانه شوه، او بله دا چې د موبایل د غلا کولو له شره هم بېغمه کېږو. غله خو مو له لاسه موبایل نشي تختولی، همداسې نه ده؟ موږ هیله مند یو چې دغه دزبند زر تر زره زموږ هېواد ته هم راشي او موږ هم ترې ګټه واخلو. که زر تر زره را نشي، نو لږ څه ځنډ وروسته به حتما راشي، بس لږ صبر ورته پکار دی. په هر صورت همکاران مې نن راته وایي چې زه ډېره ښکلې شوې یم. اوس مې زړه غواړي چې یوه سلفي واخلم. زما موبایل کې غږ سم نه راځي، خو عکسونه ډېر ښایسته اخیستلی شي. زه سلفي هم نشم اخیستلی، موبایل مې له لاسه لوېږي. کاش هغه کامرې والا ګوتمی مې درلودلی. هو دوستانو، اوسنۍ نړۍ د پرمختګونو او لاسته راوړنو نړۍ ده. د انسټارینګ په نامه داسې یو ګوتمی جوړه شوې چې په ګوته به وي، نو ډېر ښکلي عکسونه پرې اخیستلی شئ، هم د سلفي عکسونه اخیستلی شئ او هم د نورو کسانو. کولی شئ دغه ګوتمی له خپل موبایل سره ونښلوئ او اخیستي انځورونه ترې په خپلو ټولنیزو شبکو کې خپاره کړئ. د دغه ګوتمی کامره 12 میګا پکسله ده او د ډېرو عکسونو ذخیرې توان هم لري. دغه ګوتمی لکه موبایل چارجیږي او آن کولی شي چې تر اوبو لاندې هم عکاسي وکړي. د دغه ګوتمی سره تاسو هر وخت او هر ځای کې کولی شئ چې عکاسي وکړئ. له دې سره د عکاسۍ چاره لا اسانه شوه، او بله دا چې دغه ګوتمه په اسانۍ سره ورکېږي هم نه، او هو نه د لوېدو ویره شته. او بله دا چې دغه ګوتمۍ ډېره وړه ده چې د انتقال پر مهال هیڅ ډول مزاحمت نه کوي. د دې ګوتمۍ سره د سلفي سټیک د کارونې هم بېغمه کېږي. دغه ګوتمۍ په ډېرې اسانۍ سره ډېر ښایسته عکسونه اخیستلی شي. ښه نو ملګرو، دا وه د نن ورځې خپرونه. موږ به د سلفي د عکاسۍ تمرین وکړو او تاسو په لوی خدای باندې سپارم. تر بلې خپرونې پورې د خدای په امان.